ډاکټر صاحب زه به وایم چې تاسو خو لکه ما چې څنګه خیبر پښتونخوا مختلفو ضلعو نه مریضان راځي، تاسو خلک پیژني، تاسو یو ډېر ښه نوم دی، خو بیا هم زمونږ پروګرام چې کوم دی نو بهر هېوادونو کې هم کتلی کېږي او لکه مطلب دا دی چې پښتانه چې په ټولو ملکونو کې په کوم ځایونو کې دي، نو موږ وایو چې که تاسو لږ غونته کې خپل له تعارف نه راتېر شئ، تاسو دا ووایئ چې لکه تاسو کوم ځای کې وزېږېدئ، اولنی سبق ووایئ، بیا هم نور سبق ووایئ، بیا تاسو اوس لکه هومیوپیتھک فزیشن یې ماشاءالله، نو دومره چې راتېر شوئ دې سفر نه، نو لږ غونته کې به دا اساني شي چې زموږ هغه نوي اورېدونکي کوم چې اوس دا پروګرام ګوري هغه به ستاسو نه لږ زیات خبر شي. ښه جي، ډېره مننه. دا ابتدایي تعلیم خو ما په خپل کلي کې حاصل کړی دی، کوم چې کابل شریف آباد زه اوسېدونکی یم، هلته کې ما حاصل کړی دی. بیا سیګلۍ ورته سکول وایي، په هغې کې ما حاصل کړی. بیا ما چې دا هومیوپیتھ چې کوم کړی دی دی ما بیا په سوات هومیوپیتھک میډیکل کالج نه کړی دی هومیوپیتھک. دې نه مخکې ما کابل هسپتال کې ډسپنسر کړی دی او میډیکل اسسټنټ مې هم کړی دی. نو زه په ایلوپیتھک او هومیوپیتھک دواړو باندې زما عبور دی. نو په دې ایلوپیتھک سایډ باندې چې دی زما 37 سال تقریبا زما والد صاحب چې و نو هغه هم په ایلوپیتھک سایډ باندې پریکټس کوو. نو زه تقریبا 10-12 سال په عمر کې هغه سره په دې کې لګېدلی یم او د 10-12 سال په عمر کې ما انجکشنې کینولې دا شروع کړي دي او بیا ورته ډسپنسرینګ هم وکړو او بیا هم ډسپنسرینګ هم وکړو. نو دا شی د سره روانو د هغه وخت نه. نو په 2000 کې بیا زما والد صاحب ما مطلب چې کلینک ما ځان بیا خپل هم کوو. والد صاحب خو ما بیا سیاسي سړی و، نو هغه به لکه مطلب چې د جمعه اسلامي سره د هغه تعلق و، نو هغه به سیاسي طور لکه وزګارېدو. او جي، نو زه په هغه وجه باندې کلینک ما ته بیا پاتې شوم. نو بیا ما ډاکټر صاحب چې جمعه اسلامي سره تعلق دی، تاسو په پیسې نه ګټئ، ځکه ټول خلک به راځي او هغه به وایي چې یاره تاسو خو لکه د خدمت بیړه اخیستې ده، خلکو له خدمت کوئ، نو خو به تاسو ګټه به نه وي، خو بهرحال علاج به داسې وي چې لکه صرف هغه ژوند تېرېږي، داسې وي چې ژوند تېرېږي. نو مقصد هم ستاسو لکه خاص کر د خلکو د هیلث مقصد هم دا ده چې ته به د سړي په جب باندې نظر نه ساتې، د سړي په فوکس په هغه مرض باندې ساتې.